بازیزانو صورتحال داده نندا دغه روان ده چوتوی ده شیم روان ده ده موټر وی ده اکسپریس وی ده اکسیشن پدی کی دا خلق را غلیو ده چرپا خلق را غلیو ده دیالا کو دا خلق را غلیو مون پکی و سر مرگتیا کڑی ده خبرم کڑی ده مون ده ده خپل ده دیو غنڈی پاوالا هم ده وایو چه دا کم چڑک ته دا پکار ده ده سن پغاڑا بانیو ویشتیشی د سواد خلق نور برباد نشي او دا به هم ټول لوس کوو چې دا خلکو سره چې د کومو سره دا زیاتی کېږي دا ظلم کېږي مونږ او تاسو به ورسره ودرېږو دخو سره ودرېږو به کلکو منور د دې خلکو سره به ودرېږو ډېر کلک به ودرېږو او حکومت ته مونږ دا وایو چې سواد مکه ډېره لږه ده دا به نوره نه بربادوي اچھا کمن نیول نه دا به هم پرېږدې که ملم جبی ونیولله که ګبین جبی ونیولله که په بینه کښې ناست یئ نو ستاسو دلته ضرورت نشته خپلو چرمو ته لاړ شئ د سواد خاوره د سواد خلکو ته پرېږدئ او په هغه طریقه باندې سړک بوځئ چې په کوم باندې خلک ستاسو سره رضا دي د سیند په غاړه یې بوځئ او که د سیند په غاړه یې نه بوځئ بیا به مونږ دې ته مجبوره یو چې مونږ به دا وایو چې په یو ځای کښې نه پرېږدو یو بداوای چې یو ځای نه پرېږدو اوس به درته مونږ وایو چې د سیند په غاړه یې جوړ کړي او که دار ته خیال یې چې دغه د سواد په منځ به یې بوځو بیا به مونږ دې ته مجبوره شو چې په سیند هم نه پرېږدو نو دا صورتحال دی عزیزانو دې ته به ملا به